مونی کې هلی سلیم شه وخت مخې همت شناره او د مالټو موسم دی افغانستان پر سر تاسو ولایتو کې مالټي پیدا کیږي په کابل کې په ننګرهار کې په هر ځای کې پیدا کیږي او مالټي هغه میوه اوس خري چې ډي ویټامین سي لري او نن نن ورځ تاسو د مالټو په اړه معلومات درکوم چې په کوم ولایتو کې کیږي څه فائدې لري په څومره وخت کې او مالټه سمر ته رسیږي او مالټېونه په څومره وخت کې څو متر ته رسیږي نو دا ټول معلومات ورځ تاسو درکوم تاسو ته پام مسافات شي نو د هر څه مخې به تاسو د مالټې په اړه معلومات درکوم مالټه چې د ډېر په خاص سره کرل کیږي او خلک د څخه استفاده کوي یو د ستروس میوه څخه ده چې په دې میوه کې د نارنج لیمو او همدا کم تورنجانو او د نورو دا ترو میوه څخه مربوط کې دا یو میوه هم ده چې دې کې ویټامین سي ویټامین بي کلسیم فاسفورس سوډیم همدا کم اوسپنه وجود لري چې موږ تاسو پوهیږو چې دا د ویټامین سي ډېره زیاته ده په مالټه کې او خلک د څخه ډېره زیاته استفاده کوي چې زیاتره خلک ګنسیت لري د پوز څخه وینیزي یا کوم د غاښونو څخه وینیزي نو هغه د مالټې څخه استفاده کوي پخوا وختو کې به هم خلک سفر ته وتلم پوخانو باندې به چې په لرې لرې مزلونه به یې کول دوه ځان سره مالټې وړلې چې دې مالټې به دو پلای خوړلې ځکه خلک به ګنس کېده ډېر نور د لاسه همدا رقم دوی د پوز څخه به وینه تلله لاسو څخه د نوکانو څخه به وینې تللې نو دوی به د مالټو څخه استفاده کوله چې مالټې کې ویټامین سي ډېر زیات دی او دوی به دغه څخه استفاده کوله چې تر څو د دغې مخنیوی ونیسي او مالټې په جهان کې څلوېښت نسخه زیات ثبت شوي دي د جهان په مختلفو مملکتونو کې چې زیاتره په جنوبي مملکتونو کې د افغانستان هم په جنوبي ولایتونو کې په شرق ولایتونو کې ډېر زیات موقعیت لري کېږي او خلک د څخه استفاده کوي چې په دې کې مشهور د مالټې خونی چې هغه دی ډېر مشهور دي همدا کم بومي مالټې ډېرې مشهور دي او نورې مالټې هم دي چې هم ډېرې زیاتې مشهور دي او همدا کم تروا مالټه والا یا ترخه مالټه چې دا هم ډېرې زیاتې مشهور دي نو زه به تاسو لږ نور معلومات هم د فواید په اړه درکړم مالټې پوستکی چې دی دا د بدن سپینوالي لپاره د پوستکي سپینوالي لپاره همدا کم ویښتانو ته هم ډېر فائده لري د کې او ترخه غوندې مایع ده ترخه مواد لري دا د مالټې پوستکی او د وینې کلسترول هم کموي د سرطان د بیماری څخه د سرطان د علاج لپاره هم د څخه استفاده کیږي همدا کم نو ویټامینونه هم لري د زړه فشار ټیټوي همدا کم د زړه د درزا یا د زړه هغه د زیات چې ټپیږي هغه دغه هم کنټرول کوي همدا کم نور فواید هم لري زبتا سب نوبت صحیح یو دانه به ویما نو مالټه چې ارس نمخ کې چې په دې باندې پوي مالټه په کوم کوم ځای کې ډېر زیات دی په نګرا ولایت کې زیات دی په لغمان کې هم زیات دی په خوست ولایت کې پکتیا پکتیکا کې د مزای شیف کې هم مالټې اوس کې ځکه دا په اقلیم پورې مربوط دی په مختلفه آب و هوا کې مختلفه ځایونو کې کیږي چې هر وخت یو مالټه ثمر ته ورسیږي هغه نه بعد دغه مالټه تر دولس هفتو پورې په یخچال کې یا په ماسخت خانو کې دا ساتل کیږي او ساتل کېږي چې خرابېږي نه تر هغه وخته پورې او مالټه چې ده دا یخ سره ډېر زیات حساسیت لري یخ سره خرابېږي او خپل هغه خوند او مزه له لاسه ورکوي او د خارجي هیوادو ته هم د افغانستان مالټې صادر کیږي د افغانستان مالټې نوم لري په جهان کې پاکستان ته صادر کیږي ایران ته هند ته او نورو اروپایي هیوادو ته هم دا لیږدول کیږي چې ډېر عاید هم د افغانانو ته د دیس خلاص ته راځي نو دا غټ رول چې د مالټې دی دا د وینې فشار کموي چې هر څوک شاید وینې فشار زیات لري یا د وینې غوړ لري چې د مالټې څخه استفاده وکړي دا کنټرولوي او دا ښکته کوي ولر د وینې فشار او قیمتترینه مالټې چې دي دا مالټې خونی دي چې په اسپانیا هیواد کې پیدا کیږي دا په 15 پیړۍ کې اول ځل دا ثبت شوه او اول ځل دا ولیدل شوه د دې خلکو استفاده وکړه ډېره خوندوره او خوږه ده چې دې ته مالټې خونی ځکه وایي چې دې دننه هغه خپله د مالټې دانه چې ده دا هم تک سره وي د دې اوبه هم تک سره وي او بې دانې وي کوم دانې چې د مالټې لري هغه په دې کې شتون نه لري او په دې کې نه وي نو دې ته د مالټې خونی وایي چې دا په اسپانیا هیواد کې ډېر زیات پیدا کیږي همدا کم بومي مالټې دي چې په هند چین او ایران کې پیدا کیږي چې دا د بعد مالټې خونی نه دویم درجه کې هغه د بهترین او باکیفیت مالټو څخه حسابېږي چې په کال کې د 900 څخه زیات تون دا په نورو وادو ته دوه لیک دی او د څخه عاید لاسته راوړي همدا کم دا د مالټې بومي چې کوم مالټې دي د دې دغه پوستکی دوه وچی بیا جوش کې د سینې نرمولو ته
همدغه کم د ستوني درد ته د سر درد ته دا ټوخی چې څوک لري هغې دپاره دا استفاده کوي د چا چې سینه خرابوي هغه هم دا جوش کوي چې سره یې دوست کي نو ډېره زیاته ګټه لري او دغه بومي مالټې چې دا په زیاتره په هند هېواد کې ډېرې زیاتې کېږي چې ډېر مشهوره هم دي او بله چې کوم نوه مالټه ده دې ته مالټې تلخ وایي یا ترخه مالټه ده چې دا په عربستان هېواد کې همدا کوم افریقایي وادو کې پیدا کېږي چې د دې فواید چې دي د دې دا پوستکی چې دی ډېر نازک وي او خپله مالټه لږه ترخه وي نو دا د وینې شکر او همدا کوم د خان د وینې خان چولوي یا د شکر مرض چې د هغې کنټرول ته استفاده کېږي د هغې دوا کې هم د دې څخه استفاده کېږي او د دې دغه پوستکی چې دی د دې پوستکی هغه سپین هغه پوخ چې دی هغه سپین پوخ چې لري په سر باندې د هغه راخلې د دې څخه کریم جوړوي او د مخ هغه رټې او هغه د مخ شینوالی چې وي زیاتره خلکو کې ایرسي پیدا کېږي هغه ته دوی استفاده کوي او هغه له منځه وړي په دې باندې نو همدا رقم نور رنگ مالټې هم شته دي مختلف رنگ مختلفه ځایونو کې مختلفه نومونو باندې چې دې کې به زه تاسو فقط د افغانستان او د یو څو هېوادو معلومات درکړم چې د هند هېواد مالټې چې دي دا په د جهان 21% مالټې تعینوي چې په جهان کې اول نمبر لري وبخې دویم نمبر لري همدا رقم برازیل هېواد دی چې 22% د جهان مالټې دو تولیدوي او د څخه عاید لاسته راوړي چې په جهان کې اول نمبر لري هند دویم دی ایران دریم دی همدا رقم جنوبي افریقا دي بیا اسپانیا هېوادونه دي چې دوی په نوبت سره د پسې بیا لاره لري او د پسې دي بیا د اوبو څخه که ووایو د مالټو اوبه مالټې اوبه هم ډېرې زیاتې ګټې لري ځکه که مالټې دانه خپله خورو هغې کې پوستکی هم وي د هغه او خالص دانه یې خورو اوبه بې چې دي دا هم د وینې فشار کموي د سر درد دپاره ګنسیت دپاره او همدا کوم د ځان درد دپاره هغه د سترس چې څوک لري د مالټې وخوري د مالټې اوبه څخه استفاده وکړي هغه سترس لرې کوي او ویښتان ته هم کوي دي ډېرې ګټې لري مالټې او په افغانستان کې که ووایو په افغانستان کې ماشاءالله افغانستان د مالټو یو د غنی هېوادو څخه حسابېږي چې ډېرې زیاتې مالټې دلته کېږي که موږ تاسو د هرات مالټې شوې او یا که د ننګرهار مالټې شوې د ننګرهار مالټو باید تاسو ته ویم د بټي کوټ ولسوالۍ چې د ننګرهار او د تورخم په لویه لاره کې دې باغونه دي چې دا بهترینه مالټې د افغانستان حسابېږي نه تنها د افغانستان په آسیا کې بهترینه مالټې دا حسابېږي او ډېر زیات عاید کوي چې فقط سږ کال 1900 تن مالټې دو جوړې کړې وې یا کرل دي وې بیا دو دغه تولید دي مالټو کړی وو نو دې څخه افغانستان ته ډېر عاید شوی وو ځکه دغه مالټې نورو هېوادو ته هم ولېږدول شوې ځکه د پاکستان هېواد ته کوم سرحدي ولایتونه چې پاکستان په افغانستان سره سرحد لري هغو ته ولېږدول شوې او ډېر عاید لاسته راغی همدا کوم د خوست مالټې دي چې په سیز کې غټې دي ډېر خوندور او خوږې مالټې لري د لغمان ولایت مالټې شوې د پکتیکا ولایت شوې د مزار شریف مالټې شوې چې مخکې تاسو ته ما ویلې او که موږ د افغانانو سطح وګورو او د افغانانو د مالټو هغه ظرفیت وګورو چې په پروسه کال څومره وي سږ کال څومره دي پروسه کال چې دا په 1500 تنې دو تولید کړی وو سږ کال چې 1400 تنه برابر اضافه شوی او همدا رقم د دغه د ننګرهار کومې مالټې چې دي دا په 12 شرکتونه دي چې دا په اجاره نیولې دي او دې څخه دا مالټې په کرایي ورکړې دي او دا مالټې دو راخلي او تولید کوي افغانستان ته او نورو افغانستان ولایتونو ته او دا کوم نورو هېوادونو ته لیږي نو همدا رقم سږ کال فقط 15,000 نوې ونې په لغمان ولایت او ننګرهار ولایت کې وکرل شوې چې دې لپاره 3,000 هکتار ځمکې بیل شوې وي چې په روان کالو کې به د افغانستان کې د مالټو عاید نور هم زیات شي او حاصلات به هم نور زیات وي نو اوس په افغانستان کې د 600 هکتار ځمکې فقط د مالټو باغونو ته بیل شوي دي او دغه د مالټو باغونه دي چې 600 هکتار ځمکې دې ته بیل شوي دي په افغانستان په مختلفو ځایونو کې چې په مختلف رنگ مالټې وي په مختلف بعضې واړې سایز کې بعضې غټې سایز کې تاسو به هم کتلي وي او د مالټې ونې په هکله تاسو نور معلومات درکړم دغه ونه په هفته کې درې ځلې باید اوبه شي ځکه دغه په شرقي ولایتو کې په ګرمه هوا کې وي هوا ډېره ګرمې وي سږ کال باغونه هم ونه شو نو د دغې آبیاري ډېره مهمه ده د دغې باغونو همدا رقم دغه 600 هکتار ځمکې چې دا په 40 شرکتو باندې تقسیم شوي دي چې شخصي شرکتونه دي دغه مالټې راوباسي او دغې مالټې کاروبار کوي او ډېره نور مخته وړي
مخه تاوري لکم دا یو مالټه چې دوه راو باسي دا مالټه باندې دوه زحمت وباسي پاکاري کې به شرکت ته هم لکم جوستي وباسي یا غازې مالټه په خای جوړ تللی نو دا کارونه پرې مان تر سره رسیم امدا کم په کوایو خوشبختانه ډیر اې د مونږ ته د پاکستان واد څخه عظیم ځکه د پاکستان واد مالټه شي دا ډیر به خوند دي دا ځبنه وایي شي به خوند دي خود اصل چې مخاص کیفیت نه لري نو ځکه د افغانستان څخه زیاتره د مالټه شي د نګراله د په لږ پاکستان ته لیکل کی او لکه مخ شتا استه مایو دي د په جهان کې شي د اول نمبر برازیل له به هند ایران او دا کم نور زیات ولې مملکتونه دي چې د مالټو کاروبار کوي او د مالټو تولیدات پکې کیږي نو ګران دوستانو هوایه خشوې د ډیره زیات هوایه خشوې ده سکل به نو د مزیت نو شو چې خو هم دا کم اوس د درس لوز کې چې واره باران دي نو تاسو هم دا هیله ده چې اوبه کم مصرف کړئ او خپل په کورونه کې تر یو متر پورې زینه وکړئ او هلته د خپل د بامونو دا کم د اوبو لاره دغه ته سم کړئ چې تر څو د زموږ ارمان کال سوکاله شي هم دا کم شي نو سي او آباد اوسي نور تاسو ټول په بخون کې الله تعالی سپارم ښه وخت لرئ خدای پامان